زاد مشاعره د غزل بویم چیا غون دی سوک چرته د غمونو صادرونه چیا غون دی سوک چرته د غمونو صادرونه سوک سنگ بترین روڑی د سازونو صادرونه چیا غون دی سوک چرته د غمونو صادرونه سوک سنگ بترین روڑی د سازونو صادرونه او تزا تد میلی نرنگ روڑی ش منګ نشو تزا تد میلی نه خون روڑی ش منګ نشو زمنګ پوګو د بیګارونو صادرونه مهرباني یو زغم د دیدن ځان سره وړم او وړم زغم د دیدن ځان سره وړم او وړم خوار په هر لار د نظرونو صادرونه مهرباني او سندرو د جانان پسې مشوند لیونې شوې سندرو د جانان پسې مشوند لیونې شوې په سر رات پراتی دي د جنگونو صادرونه مهرباني سندرو د جانان پسې مشوند لیونې شوې په سر رات پراتی دي د جنگونو صادرونه او جون سکړم جون می پریخ یو قدم خستې نشم جون سکړم جون می پریخ یو قدم خستې نشم چا پیر دی رانه جان د لاشونو صادرونه مهرباني مننه او جون سکړم جون می پریخ یو قدم خستې نشم چا پیر دی رانه جان د لاشونو صادرونه او یقین می دی چې څوک به خدای پاک دغه سي پیدا کړي دا شیر د ناچار صاحب لپاره دی چې یقین می دی چې څوک به خدای پاک دغه سي پیدا کړي را تو بکړي لمنګ د ولپتونو صادرونه او دا ځمکه په ځان هسې لنډه تنګه کې تکړه شي دا ځمکه په ځان هسې لنډه تنګه کې تکړه شي اوږده کړي خلکو نور د دیوالونو صادرونه مهرباني دا ځمکه په ځان هسې لنډه تنګه کې تکړه شي اوږده کړي خلکو نور د دیوالونو صادرونه او هم دا می رغوي هم می سیزی عجیبه کار دی هم دا می رغوي هم می سیزی عجیبه کار دی اشنا ستا د دې مخ ته د خالونو صادرونه او اشنا ستا د مسکی نظر یقین را لرانه کړي اشنا ستا د مسکی نظر یقین را لرانه کړي پنکړي می دي ستا د تصویرونو صادرونه مهرباني او دا سمې د غربت څه د تندي د کرخو کار دی دا سمې د غربت څه د تندي د کرخو کار دی رواستمې شو په زړه د ارمانونو صادرونه او خیرې شعر دی چې سپرلیه چرته راشه د دې شاړو رنگ بدل کړه سپرلیه چرته راشه د دې شاړو رنگ بدل کړه چې جوړ کړم خپل نیازبین له د ګلونو صادرونه مننه او چیا غوندې څوک چرته د غمونو صادرونه سوک سنگ بترین روڑی ده سازونو سادرونه یو زل بیا ډیر مننه